پلار راتلما نو دا شنکر پول لخوا چکم دی پولیس منگ تلار اونی ولا او یو بدماش گوند تاندار ولاد بو نو او پولیس بو او توکو کی راتا خیلی واوری نو کس شما او مخبلا جا کمی دو بیریر یه خیلی آمی در روڈ نا گزار کری نو آقا تاندار را گیا او زمان شیشی تی دست یو بکڑا واوری تاندار از آشیمی با دی هیر نشی وقت پر آدی در تخیم بی خبرا واوری دومین وقت خبر دبا گواگی نیتیو بس مونږ د خان مینې لیونیو خلکا مونږ د خان مینې لیونیو خلکا که په دار شو که سنګسار شو پروا نشته چې دا کم راغلی یې دا ټولو ته زما په دوه لاسه تلم سم د نرانو بچی ہے سم تکڑا مخلوق ہے او چه کم نراو رسیدل او د پولیس ناکی ماتے نکڑے او پا موٹر سائیکل او پا گاڑو کے واپس ول اگو تا ایو خبر کهو ما گزارا با کهو خوڑی را گزارا نکی گی یو پاکستانیو ډیر خسر پویگو یو پاکستانیو ډیر خسر پویگو قسم ته حاجت نشتا په کتو سره پویگو ته چې لاړې او زه دې پرې خودما نو دا دیر خلک دې هیر شول چې د ټوپک ډزو ته ما سره و پټی ارګیس کې ما سره و او بزرگونه په لکه ولته کنونشن ته ورسېدل زه جان دي سارانی عمران خان هم شکریا ادا کوم چې هغه نن ما سره ولاړ وو او چې کله پولیس لارې راته نیولې نو دو ما ته اسانی جوړولې زما ملګرو خان خبرې کوي وای چې ما ته دلیر خلق پکار دي دا وختونه تیر شول چې من پناکی به دې درې یو موټر سایکل او موټر به واپس کې زه درته وایم مونږ ستاسو په ایلې راځو مونږ دا خیالي چې مردان تا تخپې تا بجرګړې تا نوخار ته پېښور ته ځو نو هلته به تاسو راوتی یې